لومړي ځل د اسلامي امارت په حکومت کې حاجیانو ته د پاتې پیسو د ورکړې بهیر په بلخ ولایت کې هم پیل شو. د بلخ ولایت د حج اوقاف رئیس وایي چې سږکال د بلخ ولایت څخه 681 تنه د حج فریضې ادا کولو لپاره سعودي ته تللي وو چې د هر حاجي څخه 4130 ډالر اخیستل شوي وو. هغه زیاته کړه چې د حاجیانو د لګښت څخه پاتې 515 ډالر بیرته حاجیانو ته ورکول کیږي. حاجی سیبایی که امسال از بلخ رفتن 671 نفر است. از این 671 نفر پولی گرفته شدگی 4130 دلار از سنی ها گرفته شده و 4180 دلار از اهل تشیع. این پول که از اینا گرفته شده بود چون که مسئله حج ناگهانی آغاز شد، پیش ای که وزارت بررسی بکنه مکمل که در سعودی مصارف چقدر میآید، در موتر چقدر، طیاره، همین مقدار پول وزارت جمع آوری کرد و آیسیبا را به حج بردن. وقتی که آنجا رفتن و از آنجا برگشتن آیسیبا، باز وزارت را بررسی کرد، وزیر شام بررسی کردن که 515 دلار 38 سنت از آیسیبا باقی مانده. حالی فعلا در صدد ما قرار داریم که امی پیسه باقی مانه وزارت واپس کرده، ما فعلا با آیسیبا تقسیم کرده واپس داده سادیم. دا د حاجیانو هغه ډله ده چې خپلو پاتو پیسو لپاره دلته د بلخ ولایت د حج اوقاف ریاست مخ ته راټول شوي. یو شمېر حاجیانو په لګښتونو کې د طالبانو د سپما هڅې وستایلې. بسیار خوش هستیم، بسیار خوشبین هستیم. همین سال بیت الله شریف رفته بودیم، باقی مانده پولای ما را پس میته امارت اسلامی. بسیار خوش هستیم. اولین گشت بود که همی کار شد، همی تبال هیچ کس نکرده بود. خب خوشبختانه بیرته چې کله موږ دلته رالو د حج اوقاف د وزارت محترم وزارت لخوا څخه دا اعلان وسو او موږ ته خبر راکول شو چې تاسې بیرته کولی شئ چې راسئ د تاسې پیسې د حج له 4130 ډالرو څخه 1515.8 سنټه اضافه شوي دي. د یادونې وړ ده چې دا لومړی ځل دی د حج ادا کولو پروسې وروسته د لګښت څخه پاتې پیسې بیرته په حاجیانو ویشل کیږي.